إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، آداب السلسلة من شروع کړي او باقي بعض آداب من بیان کړیو، لکه د خوراک څخه آداب، د موبایل د استعمالولو آداب، په مجلس کې د ناستې پاستې آداب دا بیان کړیو. او نن به ان شاء الله د جمعات آداب یا د مسجد آداب بیانو. د الله سبحانه وتعالى د کور آداب بیانو. مسجدونه چې دي جمعتونه د رب العالمین کورونه دي، او چې څوک د چا سره مینه کوي نو بیا د هغه د کور سره مینه کوي. نو ته چې بچا ډېر مینې د هغه د کور به مستا خوښي، د هغه د کور ته د تګ راتګ به مستا خوښي. کوم انسان چې په رب العالمین باندې مینې د هغه سره محبت کوي نو د الله د کور سره به محبت کوي، او زیارتونه به ډېر کوي دغه کور زیرا زیوه. الله په قرآن کې وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا، مساجد لله ویلي. جمعتون د الله دپاره د چا دینه، او دا څومره خوږه خبره ده او څومره ښه خبره چې د جمعتون د الله دپاره کې د انسانانو په دې سبب کول. بیا هم د انسانانو به خپل دغه اچولی دی، دا د بریلیانو جماعت ته او دا د دیوبندیانو جماعت ته او دا د شیعګانو جماعت ته. الله وأن المساجد لله، چې جماعت ته جوړ کړو د الله جماعت دی، د الله کور دی، په دې کې مسلمانان د رب العالمین بندګي کوي. نو بیا به خاص بورډ بهر ولګي. پاکستان کې دې شتي، په انډیا کې، افغانستان کې بهر به بورډ ولګي ورو په دې کې په پلاني مسلک ولا مونږ کې ګربل څوک بګینه پری. نو دا ته خپل کور جوړ کړی څنګه؟ که خپل کور جوړ کړی به خپل مرزي کوي چې څوک د پری څوک د نه پری، که الله دې جوړ کړی نو بیا خدای الله کور دی، بیا ته مسلمانان راځي. وأن المساجد لله، جمعتونه د الله لپاره دي. به په دې جمعتونو کې به دنه څه بیانول کېږي، دې ته سوچ وکړه. و جمعتونه دا خو صحیح شو چې الله کورونه یو دنه به کې بریلیان خپل دین بیانوي، شیعه خپل دین بیانوي، مقلد خپل دین بیانوي، هر سړی خپله مسله بیانوي. الله وینا وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. نو په دې کې به توحید بیانول کېږي، په دې کې د هر چا مرضي نه چې څه بیانوي، په دې کې به قال الله وقال الرسول بیانول کېږي، په دې کې به توحید بیانول کېږي، په دې کې به سنت بیانوي. داسې د قیسو ځای خو نه دی، یا څه سټیج نه دی چې ته به پروګرامونه کې یا مذاقونه به کې، او دغې دپاره خو نه دی. نو د جمعتونه د الله کورونه دي، دا زما د خبرې مقصد و. مسجد په عربی کې هر هغه ځای ته وایي چې هلته سجده لګولی کېږي، او دا د سجدې فضیلت دی چې الله دغه ځای له دغه سجدې نه دا نوم ورکړی دی، نو مسجد یې ورته ویلي. حالانکه په منځ کې ودرېدم دي، رکوع پکې هم ده، خو الله ورته د هغه نوم نه دی ورکړی، نه ورته د رکوع نسبت کړی، نه ورته د ودرېدو کړی، نسبت ورته د سجدې کړی. دلیل دی چې سجدې یو غټ عبادت دی. وأن المساجد لله. بیا جمعتونه په یو څو قسمه باندې. غوره جمعت چې دی د ځمکې په دې مخ باندې هغه مسجد حرام دی، په هغې پسې به په دویم نمبر غوره جمعت چې دی هغه د رسول صلی الله علیه وسلم د جمعت دی. په درې نمبر مسجد اقصی بیت المقدس دا غوره جمعت دی. په څلورم نمبر بیا عام جمعتونه دي. بیا د عام جمعتونه په دوه قسمه دي، یو مسجد قباء دی، بیا عام دویم قسم عام جمعتونه دي. مسجد قباء مدینه کې چې کوم جمعت دی، هلته چې سړی د خپل کور نه وځي 2 رکعته لمونځ وکړي نو الله ورته د عمرې ثواب ورکوي. دویم قسم عام جمعتونه. بیا د عام جمعتونه په دوه قسمه باندې
یو هغه چې جمعې موږ پکېږي یو هغه چې جمعې موږ پکې نه کیږي کوم کې جمعې موږ کیږي دا غوړې دا نه کوم کې جمعې موږ نه کیږي دا ټول جمعهونه د الله کورونه او کله چې یو سړی د چا کور ته ورشي خاص کر د غټو خلکو د کورونو د ورشي او د دې خلکو کور ته ورشي چې هغه الله سبحانه وتعالى په هغه کې د کرم د صفته چولې د ملمم المستیا ډېر ښه کوي هغه به تاسو ته معلومه دي چې څنګه ملمستیا ولا بیا کوي قرباني دي او چې سبا کور کې براته غول راوبسي چې کله ته یو کریم ملمشي چې بخیل ملمشي نو بیا خو دغه موږ ته مو بخیل غو دنه پټي او پریادونه به کې ملمت څوک پریاد نه کوي ور دا دې سپکار دی ډېر کچا کار دی ملمت څوک پریاد نه کوي دا ته ملمت اشارتن وې چې ولې راځي د حالت اسم خراب دی تر به شراله وشته څه خلک چې د انسانانو د حالات چې یو کریم انسان په تور شي او غنی انسان په هغه به تر دې سیمه مستیا کې چې د رب العالمین کور ته ورشي هغه به رسمي مل مستیا کې دی جواتون د اسلام رب العالمین وړ سور کې ځکه حدیث کې راځي امام طبرانی راوړل دی عبد الله بن مسعود رضی الله عنه حدیث دی او دغه کې دی الله ان بيوتي في ارض المساجد په دې زمکه کې زما کورونه چې دغه جمعتونه د رب العالمین کورونه وان زواري فيها عمارها او زما زیارت کوون کې هغه خلک دي چې څوک د کورونه آبادی چې د کورونه څوک آبادی نو دوی زیارت کوون کې فطوبى لعبد تطهر في بيته نو دا هغه سړي لپاره په جنت کې او خاص ونی الله وی ګره وی هغه سړي لپاره خوشالیانی دي چې بخپل کور کې او د شو کې چاردامو کې ثم زارني في بيتي نو به زما زیارت لري شي کور ته شته راشي جمعه ته راشي نو بیا وی الله وی نو چې به وسړی د چا زیارت لور شي نو چې بچا به شي ورغلې نو باغ باندې حق نه غول بیا خمل مستیا کوي مطلب د رب العالمین د خبرې داري چې زبیه د انسان ډېر خمل مستیا کوم کم سړی چې په ما بسې راشي ابو سعید خدری د حدیث ته کله چې تاسو سړی ویني چې د جمعتون د ډېر زیرازي او د جمعتون سره تعلق جمعتون سره رابطه فاشهدوا له بالایمان نو د لپاره د ایمان گواہی ورکوي چې د مؤمن دی ځکه چې د مؤمن تعلق د جمعات سره یې ظاهري خبره ده چې سړی دمخانه ته زیرازي او یو سړی لوبول په مخ زیرازي نو موږ گواہی ورکوي چې دا ولنه سره دم دی دویم سړی گواہی په دې ورکوي چې د لوبو سره شوق ته پالتو انسان دی دا دریم چې کوم په پالتو مجلسونو کې نه دا گواہی ورکوي دا دروغجن دی دغه مجلسونو کې نه شي دروغ وي غیبتونه کوي سړی جمعه ته ډیر زیرازي دا گواہی ورکوي چې ان شاء الله مؤمن دی چې جمعه کې ډیر نه شي نو ګور رسول سمو چې د لپاره به د گواہی ورکوي دا حدیث امام ترمذی رحم الله راوړی ګور د قیامت ته سخت تجارت او معلومی دی موږ بار بیان کړی دي څومره عجیب سخت وي د قیامت په ورځ خو په دغه ورځ به رب العالمین دغه خلکو لا د کوم تعلق او رابطه چې د جمعتون سره هغه به امن ورکوي هغه په اطمینان کې ذکر ابو هريره حدیث ته سبعه يظلهم الله في ظله يوم لا ظل الا ظله وکسان دي چې الله بوله د قیامت پر ورځ د عرش سورې ورکوي هغه ورځ چې بل سورې بنئ الله د عرش په سوري کې بودري یو کس به ذکر کړی دی وو کسانو کې ورجل قلبه معلق بالمساجد او هغه سړی چې دغه زړه تړلې شوی په دې جمعتونو پورې تعبیر ته وګورئ زړه تړلې شوی په جمعتونو پورې زړه څنګه تړلې شوی په جمعتونو پورې چې دیو منځنه وزي به د سوجي چې بیا وکړم به چې لغین وزي به سوجي چې بیا وکړم ولې بالله ډېر خلک دي چې باندې کې سوچ کوي چې د جمعات نه وکړم ذکر روایت کی درجی چې مؤمن په جمعات کې دي څه خوشاله لکه مهج وبو کې خوشاله او منافق به کې داسې تنګيږي لکه مرغۍ چې ته په پنجره کې بند کی نه دا مرغۍ به ټوبونه وي به مخه دغه وي چې ما به کله دې پنجرې نه وباسي تاسو بلېدلی دا باز کسان چې سلام وګرځي په دروازه باندې یو حمله وکي منډه کی اوسې چې الله جل دې منډه وي تنګ شوی دی کنه جمعات کې سوزي ول یعذ بالله او دا مؤمن بناسي خوشاله اخرنه کس بده جمعات نه وزي او چې اخر کې وزي نو د زړه نه یو الله خبري
او چې وځي نه بیا په کار کې په کور کې ډیره کې ځکه سوچي چې بیا به کله بانګ وي چې دې جمعه ته بیا ورشي. دا خلک دي چې جمعهتون سره تعلق دي. رب العالمین به خلکو له جنت ورکي. ابو هريره حدیث ته رسول الله صلی الله علیه وسلم من غدا الى المسجد او راح كم سړی چې جمعه ته زیږي اعد الله له في الجنه نزلا الله به در پر په جنت کې میل مستیا تیاری خاص میل مستیا. کم سړی چې بار دي جمعهتون ته زیږي به دا خبره ساتي چې لکه د جمعهتون دي چې نه لري چې صرف په دې کې عبادت کیږي د 15 وخته او دغه حرکات په کیږي یعنی رکوع او سجده ده او درېدلې صرف په کې دا کیږي. د څه خطول زمکه د رسول الله صلی الله علیه وسلم د پاره چې الله جمعه ګرځولای. رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي چې د امت په خصوصیاتو کې یو خاصیت دا دی چې په دوی باندې سټه هم د منځو خرج نه الته مونږ کولای شي. نبی خو په دې جمعات کې او په دې نور زمو کې څه فرق پاتې نشو. فرق به پاتې شو به که صرف د جمعتون دغه لپاره یې چې بس دې کې د 15 مسلمانان را جمع کیږي او دغه موږ به کې او به وزیر دینه. نبی خو په دې کې په عام زمو کې فرق پاتې عام زمو کې هم موږ کې الته هم موږ کې د حدیث ته ابو ذر غفاری ته حدیث ته وی ما رسول الله ته یا رسول الله اولنې جمعه په دې زمو کې باندې کمی جوړ شي. هغه ما ته مسجد حرام د مکې د جمعه چې بیا ته مې چې ثم اي نبی کوم جمعه جوړ شي دی وی چې مسجد اقصی په دې به جوړ شي. الله سبحانه وتعالى دی يهود دغه پاکي زمکې نه وباسي او الله سبحانه وتعالى دې موږ له توفیق راکړي چې موږ باغ جمعه کې مسجد اقصی کې چې 2 رکعات مونږ وکړو. دا خبره پرمانونو کې پاتې شي پرمانونو کې پاتې شي بلکې موږ دې سی وایو الله سبحانه وتعالى دې مسلمانانو له عزت ورکړي کوم چې مخ کې وو. موږ خپل کشرانو ته دا وایو چې زموږ د پلار نیکه د ارمانو چې مسجد اقصی کې چې 2 رکعات مونږ وکړي نو پته نشي چې مستقبل کې به زمونږ د کشران ګوره د خپل کشرانو ته سوي یو سلسله روانه ده او بس موږ خو به غمه خپل مزدوري ټیټ کوا چیرته ستاسو په ځل کې چې دا سوچ وړېدل دي او تا ته پوښتنه کوم چې مال جواب راکړي جواب ځان لورکا چیرته ستاسو په ځل کې چې دا سوچ اسی تیر شوی دی چې یو دریم او چت جمعه چې په دې زمکه باندې مسجد اقصی هغه کې موږ چې د مونږونه کو اسرائیل لګي دي د غزه قبضه کوي د دنیا مسلمانانو وجل چې دا سوچ تاسو کړئ د بزرګ کوم تیر شوی دی نه. او که چیرته ته خبر راغی چې په کلی کې یو فوټ زمکه یو فوټ د تر غزوی وجله زماده نه دی ودی چې نه خروج نه ویلږي باب زیزي هغه لپاره وجلون کوي له بزرګ چې د غزمکه عزت دې پزړه کې الله سبحانه وتعالى موږ له توفیق راکړي په مسجد اقصی کې د مونږ کولو او الله سبحانه وتعالى دغه پاک زمکه دغه خبيثانو نه دغه شادو د خنزیر د اولاد نه پاکه کی. بیا ته مې چې رسول الله د دوانو په منځ کې څومره مدته مسجد الحرام او د مسجد اقصی په منځ کې نوې چې 40 سنه یا 40 عام په منځ کې سلويخ کالو. بیا رسول الله سموي چې اينما ادركت الصلاه فصلي فهو مسجد. نو په کوم ځای کې چې پتا باندې مونږ راځي الته مونږ کوه دغه جمعه ده. خبره ما دا کوله چې جمعه صرف د دین نه دی چې دی کو 15 ټیم راځم کې صرف د دې پورې خاص کړو به عام زمکم به دې پښان شو. جمعه هغه زیاده چې باغی کې مؤمن د دنیا د غمونو کې چې کله ستړي شي نه د غزي ترایسي دیږي مسلمان ته اطمینان ملويږي یو سکون ملويږي د دنیا د غمونو نه انسان له دمش راشي په دې باغچه کې ځان له وګرځي ځان له سميوي راوشو کوي لکه څنګه چې کله شړې ساډو شنو دې باغچې پورې وزما دې پټي پورې وزما وګوري الته چکر ولګم ځان له سميوي مې راوشو کوم دا د مؤمنانو باغ دی دلته مؤمنان راشي له وې سازات شي دلته چې مؤمنان راشي د دنیا د غمونو نه دمش جمعتون هغه زین دي چې بدی کې زمونږ د رب دین بیانول کی قرآن او حدیث د ذکر حلقې رسول الله صلی الله علیه وسلم یو حدیث کوي د ابو هريره نه حدیث ته امام مسلم راوړی دی مجتمع قوم فی بیت من بیوت الله کله چې یو قوم د الله په کورونو کې په یو کور کې راجم شي یتلون کتاب الله ويتدارسونه بينهم
د الله د کتاب لولي او دغه وی او په دې ځم په وکي د الله په دې باندې ځم په وکي الا نزلت عليهم السكينه، الله یو خاص سکینه او اطمینان د خلکو په دې زړونو کې راکوزي. د رب العالمین د طرفنا اولنې انعام په دې خلکو باندې، دویم وغشيتهم الرحمه، د الله رحمت په دې راوري. وغشيتهم الرحمه مطلب چې د رحمت کې دی ډوب پراتی د رب العالمین په رحمت کې. وحفتهم الملائکه، او د ملائکه را کوشي د اسمانونو او د وزري چې د خوري کړي او چپ چاپیر د خلکو نه ولاړي. دغه چې چت خړک نهستی او په چت ځکی نهستی چې په کور کې نهستی. کله چې ته چا کړه ملمشي ورشي د غټ سړی کړه نو چوکیدارای د دروازې او دروي چې ملمت څوک سونه وي. دغه غټ سړی کور ته تلای کنه چې رب العالمین کور ته راشي نو ملائکه ورته ولاړي. الله باندې رحمت راووري. وذكرهم الله في من عنده، ټول غټ نعمت لري چې الله د خلکو تذکره به اسمانونو کې کوي. ملائکه ته وګوره زموږ بندگان چې کوم ناشتي. دا خبره خو ما دې لپاره وکړه چې لکه د رب العالمین کور ته چې ورشي هغه به تعالی صدر کوي. ته خدای خبره وکړه. و چې یو سړی د چا کور ته ځي په دنیا کې موږ خپل منځ کې چې د چا کور ته ځو او د سړی څومره غټي نو دا اول نه یو بل ته نصیحتونه کوو چې ګوره ته ګوره هغه سړی پسې رواني او دا دې چې خبرې به ډېرې نه کوي، موبایل به بند ساتي، به دا چې هر شي ته به داسې ګوري نه ځانه باندې هر نه جوړی، په هر شي به عمله نه وایي، خبرې به په ادب کې کوي، په احترام کې کوي، ډېر به کښېني پاسې نه. دا ټول نصیحتونه موږ یو بل ته وکړو. ولې ځکه چې یو غټ ځای ته روانې په یو غټ سړي پسې روان چې هغه مخلوق دی، خو چې بیا د دې مخلوق په خالق پسې کور ته ځي د هغې لپاره هم بیا څه آداب دي، هغه هم بیا زده کړه ځان سره چې کله رب العالمین پسې ورځي نو څه به کوې. بعض آداب ما را جمع کړي دي په اختصار سره، او دا بعض آداب دي ټول نه دي، لکه چې ټیم دومره نه چې په یو بیان کې انسان هغه ټول آداب بیان کړي، خو دا بعض آداب دي. ادب به ذکر کوو په هغې باندې دلیل د قرآن نه یا د حدیث نه. اولنی ادب د الله د کورونو دا دی چې د دې سره به محبت او مینه کې دې ته به د تعظیم او د تکریم په نظر باندې ګوري. دې ته به داسې ګوري چې کله ستا په جومات باندې سترګې ورکړي چې ستا د سترګې به د جوماتونو باندې خوږي. الله سبحانه وتعالی په قرآن کې وایي ذلک ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. څوک چې د الله د دین تعظیم کوي نو دا د زړه تقوا ده. د الله د دین د نښو تعظیم چې کوي دا د زړه تقوا ده. او د الله د دین غټه نښه چې هغه د جوماتونه دي. دې جوماتونو ته به د ادب او د احترام په نظر ګوري. د اولنی ادب دی. حدیث کې راځي او ډېر عجیبه حدیث ته امام طبراني راوړی دی، ان المساجد بیوت المتقین. وایي د جوماتونه چې دي دا د تقوادارو خلکو کورونه دي. دا د تقوادارو خلکو څه دي؟ کورونه دي. نو بیا وایي چې د چا کور چې دی جومات شي ضمن الله له بالروح والرحمه والجواز على الصراط الى الجنه. نو بیا درې شینه ګارنټي ته ملويږي چې کله د جومات خپل کور کې د الله تر طرف نه خوشحالیانه، د الله تر طرف نه رحمت او په پوله سیرت باندې به تیریږي او جنت ته ورنوځي. د دې درې ضمانت ته په دې حدیث کې ملوي ګارنټي، په شرط د دې چې ته د جوماتونو خپل کور وګڼې، دې ته ډېر د عزت او د تکریم او د تعظیم په نظر باندې ګوري. د خپل کور ولې ویلي؟ ځکه چې انسان د خپل کور ډېر تعظیم کوي، ډېر په دغه نظر ورته ګوري. موږ چې دلته سعودي عرب ته راغلي یو یا نورو ملکونو ته لاړ شي په تابوت کې وي چې نه بچي ویني نه ښځه ویني نه مور پلار ویني او دغه ژوند تیر کې غریب بس دغه په سختو کې صرف د دې لپاره چې خپل کور مرمت پکې کوي راکوي. نو کله چې تپوس دې کوي جو خواري کوم، چې تپوس دې کوي جو خواري کوم، ولې دا کور ورته ډېر غټ ښکاري. یې کور تعظیم یې په زړه کې دی. نو د جومات ته چې په دې نظر وکړو چې لازم کورونه به ورته ډېر تعظیم کوي، خو افسوس دې ته هم په دغه نظر باندې نه ګورو او دا خبره مخکې را روانه. دویم ادب د جومات دا دی چې د هغې په آبادولو کې به مرسته کوي، د هغې د آبادولو کوشش به کوي، که هغه بدني کوشش دی او که هغه مالی کوشش دی، او خلکو کې به یو جذبه پیدا کوي چې خلک هم د الله د کور آبادولو کې شرکت وکړي د الله د رضا لپاره. حدیث کې راځي عثمان بن عفان رضی الله عنه حدیث دی، بخاري مسلم کې دی،
من بنى مسجدا بنى الله له مثله في الجنه، څوک چې الله د پر کور جوړ کړي الله بوله دقیقاً کور په جنت کې جوړي. په یو حدیث کې راځي جابر رضی الله عنه حدیث ته من بنى مسجدا لله كمفحص قطا، چا چې په جمعات کې د الله د پر دومره کار وکړو لکه په څومره ځکه چې یو مرغۍ اگې چې اگې څومره زی وړکې او اصغر یا د دینم لګ د اگې د دینم لګ بنى الله له بيتا في الجنه، الله به دې لګ ځواني جنت کې کور جوړي. په دغه معمولی ځواني چې دې مرغۍ په څومره ځکه اگې چې څومره زی چې دغه مرغۍ د دین لګ کمی دینه کم دې څه خبره نه و چې الله د پاره د بکی دا خواري وکړه په جمعات کې الله به دې په بدله کې په جنت کې یو بنگله درکې. افسوس خبره ده چې موږ په سعودي عرب کې نه شو زه چې دې پر لته وم په اخري پر کې لیدا پاکستان ته په ډیرو جمعاتونو باندې موږ ګرځېدلو او دې جمعاتونو ته چې کم جمعات ته وزت لمنه دغه یو دغه ځان له قصې زما په دې ځړ کې پرته دا ټولې نه را شروع کو. د هر جمعه قصه ما سره دا کومه ته دی چې بدیو کتاب ولیکو ان شاء الله یو څو باندې کتاب د دې لیکلای شي. د هر جمعه قصه ما سره پرته بعض جمعهتونو ته تلم الته دغه جمعه چې نه پلستر نه دی شي، بعض جمعهتونو ته تلم نو دوه چټاینې بګي پرتی دی اول سب کې دویم کې شاده خلک درنه په سیمټو ولاړل. بعض جمعهتونو ته تلم الته چې پنکه نشته غریبان خلک دغه شان په خلو کې ډوب دی مونږ نه کوي. بعض جمعهتونو ته موږ تلیو چې داغي کړکۍ نشته دروازې نشته دا شان جمعه ته خلک زی راځي او په ځل کې ما داوی چې د هر کور دوه یا درې کسان په سعودي عرب کې یا په دوبۍ کې یا په نورو ملکونو کې د هر کور ګره د هر کور په خابه بکلی کې دوه کور یا درې چې له کسب بهر اوس د هر کور یو کس نه ما دوه درې بلکې یو کس سره زميله او شومه د مخ کې ورزو کې نو ما ته پوښتنه کومه دلته سعودي کې تاسو کشتي نو ما ته وجوشتي سو د نهرونه یو نه ټول په سعودي عرب کې بدنه ته پوښتنه کوي چې تا کلیږي تاسو کوم جمعات ته هغه سہالات نه دغه به دې ته جواب نه درکې ځکه دې سوچ نه کړی ته پوښتنه نه کړی دا چې الله یو کور دی او زه دا واقع بار بار دې کسان ته بیانوم. یو ورځ ما به یو کس راغی ما ته وی چې زموږ د جمعات ته پرسه زموږ د جمعات ته پر سمنډ وال غواړي نو مې دغه لپاره موږ سمنډ وو سمته موږ دغه وخه وی دوه پنکې پکار دي ته چې چاته ویناو کې دوه پنکې وایي نو مې پنکې وړي ګرانې دغه لپاره بچلینو مجلس شورا کې نو غټه خبرې به کوزي کې چې بشپېتره له پنکا ده نه نو دوه پنکې خو 120 لري شو 120 ریال دا چانه چرایلی نو غټ څنګه وکړ غټ کوشش وکړ غټ مهنت وکړ زما چې به دلته وینې نه 120 ریال لاګ چې د خپل کور لپاره دی پنکې وختلی په ما به یو ورځ یو کسر نه یو ورځ په څوک نه راغلی چې شیخ زموږ په کور کې پنکې نشته ته په اشاره کې زه پنکا واره یې چانه په اشاره ولا چې موږ خپل کور کې کولر ولګو یا چې ته ځل بل څه پکې وکورنګ پکې وکړو یو ورځ ته شکر نه خو چې راځي را پسی شیخ زموږ جمعات کې لګ دلته نه تاسو د کلی څو کسان بهر دي ګوره رب العالمین ته مودري د قیامت پر ورځ ته پوښتنه کې دي بس جواب ورکړه ځکه چې د مرګرو ته د یو طریقه خیمه او که الله تعالی توفیق ورکړي ان شاء الله غو په عملو کې څوک چې الله به کورونه باندې مینده او په عمل کې تاسو د کلی چې څومره کسان دي تاسو کېنی کوم چې دلته مشر دی هغه به کېنی وروره موږ په دې سعودي کې دلته نشو مزدوري نه کوو کورونه جوړ کو بلډینګونه مواسو زمکه موغسته او بچو پکې چې وړي کې ماشوم چې کوم د شپږو کارو دغه سره نن سبا غټ موبایل له دوه پیسې مونږ وګټلې دینه کوم کار نشته کنه انکار نشته ها هر کور کې موټر ولاړ هر کور کې موټر د نن سبا قسم نشته هر کور کې نه موټر ولاړ نورور دي سیدا چې موږ د چانه وای مشوره نه لو او نه چاته وای چې تو ورکه کنه چې څوک زمونږ د دې کلی هغه به موږ د میش په اخره کې 50 سره راکې هر سړی موږ له 50 سره راکې او که څوک نه راکې هغه سره موږ ختمه موږ سره بنو شي موږ سره تعلق نه ساتي موږ سره رابطي نه ساتي ځکه چې رب العالمین د کور سره چې چاره به تني زموږ سره رابطه نشته 50 سره به هر سره راکې چې د 50 سره راځي کې دي نو سم شي جوړي لوی دي جوړي کنه جوړي لوی شي دي جوړي لوی شي
نه دغه بني نو په کیلو کې سکی په علاقو کې جمعې په خطبه کې دغه به ګرځي په منځ کې دا صادر به ګرځي او پای کې هم صرف کړنګ اوري ځکه چې دغه روپۍ وته چې یوا یا 2 روپۍ دغه وته چې به کې څوک نوٹ نه چي د رب العالمین د کور د پاره پارسي کې وبکسه ته لګي دي پلاني جمعه ته پر چاند ورواچي وي صرف دغه ته پاتې شي د رب العالمین د کور حال په دې وخت کې چې موږ خمالدار یو کله دې حالات چې غریبي موږ غریبي د رب العالمین په کور جوړولو کې مرسته کوي زه تاسو ته دا وایم والله چې الله بم ډیر اوچت کی ډیر اوچت مقام بدل درکې د خپل جمعه ته پوس پټ کو پټ دغه امام نه دغه مولانا په جمعه کې سلګي بس ټول پیسې لګي دغه ورک او چې د زمان مو وای والله چې الله سبحانه وتعالى بدنه د دې اسمان د ستوره ته نه جوړ کی اسمان ستوره به ته نه جوړ کی څومره د فخر خبره د عربو لپاره چې زمونږ په علاقو کې جمعه چینه ده د عربو وي ابي موږ په عربو په چې خبري شروع کې ستړي کیږو نو ګوره چې د ستړي شوی عربو په غیبت کې نه چې کینو د عربو هر سبب موږ یاد کو د دوی زنانه دي سیده او د دوی منځونه دي سیده او دوی دي واستاسو کله جمعه چا جوړ کړي دا خو د کویت یو د اداره واغې جوړ کړي او دا خو د سعودي عرب یو اداره دغه جوړ کړي تاسو کړی وړي خبرې کې به دوی بس د غرب په سوګه کې به جمعه ویری هغه بل پاسه دی عربي نوم لیکلي څومره په خبره څومره خوشالي خبره او موږ په دې دومره مال کې د جمعه نشو جوړولای نه دا یو ادب دی دریم ادب دا دی د جمعه چې جمعه پتلو راتلو باندې ځان عادت کول پکار دي کاغه ګرمي ده او کاغه یخني ده دا بس کسان بس معمولی غونډه کې باندې ګوري په ډیره کې پراته نن ګرمي ده موسم ډیر ګرم دی او نن چې یخني ده یونی شمتله دا ته ځان عادت کې کله شپې تیارې وي بدی کې بمزي کله لار ګرانې وي بیا بمزي ځکه چې یو حدیث دی ابو موسی شریدان حدیث دی او رسول سموي چې ان اعظم الناس اجرا في الصلاه ابعدهم الیه ممشا فابعدهم ډیر اجر به د منځونو هغه چاته ملاویږي چې څوک ور د لري نه پیاده راځي دي خلکو ته ډیر زیات اجر ملاوي او یو بل حدیث وته د بوریده رضی الله حدیث ته رسول سموي چې بشر المشائين في الظلم الى المساجد بالنور التام يوم القيامه کوم خلک چې په تیرو کې جمعتونو ته راځي په تورو تیرو کې رواني سحر منزله په تورو تیرو کې رواني مسوته منزله او الله به دوی له پوره کامل رڼا د قیامت پورې ورکه چې باور د سخت ډیره زیاته دا کسان کوم چې جمعتون ته راځي بل حدیث وره ابي بن كعب رضی الله عنه چې سړیو ابو د رسول سم د جمعه ته منځ راته او د ټولو نه لري د سړیو شیدو د رسول سم د جمعه نه په دې ټولو کسانو کې دی بدل لري نه راته وکانه لا تخطئه صلاه دا جيبه خبرو چې دنه موږ نه پاتې کېږي چې موږ جمعه ته راځو سړی بناس او دې لري نه بدل راته نو هغه ته چاوي چې ګورته دي چې کارو ځان له خرواله یو خرزان لواله نه کله ګرمي او کله یخني نو ته باقي سوري کې نظر براره چې کله د ګرمي خرابې کله د یخني خرابې د مدینی ګرمي او د مدینی یخني د ډېر معروف دي او په هغه وخت کې ناغو ته چې نه که څوک راته دوی چې ستاره ټول کور چې ته د رسول سم د جمعه د خوا کې دوزم چې نه ته دا خبر کې ځل خروال ولي وې دا غواړم چې الله دا ولي کې او ملائک زما دا خبره ولي کی چې د منزل زی راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم ته دا خبره وکړه رسول الله ته قد جمع الله لك ذلك كله نو بیا غتم دا وایي چې الله ولله هر څه لیکلی یو مسلم دا حدیث راوړي هغه ته به دا وایي چې الله ولله هر څه لیکلی د جمعه یو ادب دی د جمعه څلورم ادب دی چې کله جمعه ته ځي نو غوړه طریقه ده چې انسان دا چاردام او دس په کور کې کوي مسواک استعمالول پاکي کپڑے چول ویخته خخکولی منګزول خوشبو استعمالول د الله د کور ادب دی الله سبحانه وتعالى په قران کې یا بني ادم خذوا زینتکم عند كل مسجد اې د ادم اولاده په کوم ځای چې تاسو سجده لګوي نو التجرین د خپل لباس التخپل ځان د جری خخسته ساتي خذوا زینتکم عند كل مسجد د الله د پاره د ګور د جمعه پوری خاص خبرم نه ده د الله پوری ده چې الله ته کله ودرېږي نو ډیر صفا ستره خپل به ودرېږي ته چې کله کلی رواني او چټي باندې زی په څنګه حالت کې زی ها ځړې جامې شوګه چې یسخه پسخه زی د مزدوري په جامو کې یا د غسخه جورابې چې ولې د کوم نه بین نازي
یا دغه بوټان کوم کې مزدوري لري یو قسم دي سینې نه بوټان نه جوړه واسکټ به هم لا پاسه واچي سی چلے دغه چې بچو سره به ملاويږي د خې سره به ملاويږي مور پلا سره به ملاوي او د رب العالمین کور ته راځي پس قصخه کپړو کې بر روان په دې جمعتونو کې به بینی او به دې دي معافي که زموږ خبره بچا باندې سخت لګي خو زموږ د خلکو جمعتونو چې غالبا دغه صفائی نه او په دې سو خبرکی ایسي مخبرکی موږ به هم بیانو د صفائی خیال نه ساتي دا کپړې به دا به اپټوپ تو دا چوري په دغه کې منځ درځي روټي بوخري اقشم برایشي هغه د سالنه غبیند لاسونو نه د کپړو نه ابدي دغه شر راځي چې ته خبرو کې جوړ غریبي ده او د سې غریبي ده چې د یو صابون به کې سره نشي استعمالول دا کوم غریبي ده څوک دې غریب شتي حقيقي چې د یو صابون نشي استعمالول به مونږ کې هر سړی استعمالول شي د الله کور ته چې راځي ځان به بالکل سنبال کې ځکه رب العالمین ته مخامخ ودري د شپې په تور تیارې کې چې راپاسي تور تیارې کې نه د شپې تهجد کې او په کور کې هیڅ حکم نه ته په ګډ کې ولاړې نو بدغه ټیم کې هم ځان سنبال کې ځکه چې دا خبره د مخلوقاتو لپاره نه ده دا خبره د چا لپاره ده د خالق لپاره ده په دغه ټیم کې خالق شته کنه طاقت ودري دا خبره کې د انسانانو لپاره موږ وایو چې کله جمعه ته ځکه چې خلک نه دا خبره د رب العالمین لپاره ده چې کلم په منځو ودرېږي جمعه ته راځي خوشبو لګاوه کله چې منځو ودرېږي خپل پاکي جامې خپل ټوپۍ خپل شکل کې رب العالمین ته ودرېږي چې تاسو به ځان خخ کوي چې تاسو به ځان خخ کوي دا یو ادب دی په دې باندې تفصیل موږ نورم کولای شو ډېر تفصیل نه کوي چې نورم آداب دی هغه بیانول غواړي یو حدیث ورته وایي په دې باندې چې زموږ په دې ځل کې جذبه پیدا شي ابو هريره دا حدیث ته امام مسلم راوړی دی من تطهر فی بیته رسول سموي چې څوک خپل کور کې صفائی وکي چاردام او دسو کې ځان خخ کله پاک کې ځان سم خخ کله سنبال کې خوشبو ولګي ثم مشى الى بیت من بیوت الله او بيد الله بکورونو کې یو کور ته روان شي ليقضي فريضه من فرائض الله په دې پرځي منځونو کې یو منزل رواني كانت خطواته احداهما تحط خطيئه والاخرى ترفع درجه دې چې دا یو قدم اوچتي نه په دې باندې یو ګناه کمیږي دا بل قدم چې به اوچت کینی یو درجه اوچتي څومره فضیلت ته دې سوچ کړي ته چې جمعه ته راځي ته د خپل قدمونه شمار کړي په دې جذبه چې تر راغلي چې دې جمعه ته چې زما د قدمونه څومره ګناونه به الله کم کړي او څومره درجه به زما اوچتي شي د با سلفونه درځي ما په سیرت کې دا مطالعه کړي چې هغه چې وکړي دي جمعتون درو د قدمونه به لن نه غشت چا وته زر راځي قدمونه غټله ونه د حسابي چې حساب شي او وزر کې جذبه مونږ دې خبره ته سوچ نه وکړ خدای له چې سړی په کور کې ځان خخکوله تیار کی صفا ستر راشي د باز کې سمته شدي د بنگاریانو وینډي په لنګ کې وړي موږ وکړي یا د باز عرب لکه د مصریان شو د باز قومونه شو دودا تو په چولې کوم چې شپې ود کې دوه هغه به چولې او زمونږ د اخرت بس یو جوړه پرته دغه هفته دوه هفته بس دغه د پرته میخته دغه استعمالي پغی کې راځي د رب العالمین ته ولاړ او چې بیا کله وته وي چې پلانې وزیر اعظم یا بادشاہ یا خان یا ملک یا پولیس یا پلانې هغه ته وایي چې ملاقات لراشي زم سنبال کې ودی بوډانو په پالش ولګي زه وی کو صفا ستر کې مخلوق په روان دي زه خدایونو چې مسلمانې کنه مؤمنی دغه په ځل کې د خالق د تعظیم د هر چا نه زیاتی هغه چې کله په انسانانو په ځینو دي نور کسان ته مړه څه دغه جوړ کړه خو په انسان په جزو کړ خو چې رب العالمین په شرازینه پای کې به گزاره نه کی هغه د بره به ځان تیاری دا یو ادب دی چې ځان کې راولي او دا ادب په ډیرو کم خلکو کې مالي دلته پنځم ادب د جمعات چې کلم د جمعات نه ته اعلان شو چې الله وی راشي نو بیا په دنیوي کارونه ټول بندې ځکه چې د اعلان د چاره طرف نه د رب العالمین د طرف نه او دغه د کور نه د جمعات ادب دی ګوري الله په قران کې یا الذين امنوا استجيبوا لله وللرسول اذا دعاكم لما يحييكم اي ایمان والو کله چې الله او د الله رسول تاسو دې خبرې تر بلی چې وایي کې تاسو جونی ګور الله او د الله په د الله په خبرو کې د الله د پیغمبر په خبرو کې جون پروت دی دنه حقيقي جون دغه چې کله هغه تر بلی اذا دعاكم لما يحييكم نبي به دغه خبره معنی لازم ورسي
ابو هريره حدیث ته چې پر رسول الله بس یو بوډا سړی راغی یا رسول الله اولونم بوډام دی اولونم دی یا رسول الله ليس لي قائد يقودني الى المسجد یا رسول الله سوق نشتی چې ما جمعه تراوري او زه چې دین اولونم یم بوډام یم رسول الله صلی الله علیه وسلم وتوی زه سیدنا رخصت ورکو فرخص له چې څوک د سره نشته ولونی او کمزور کله چې سره وی روان شو رسول الله ته وی هل تسمع النداء بانګوري بانګ اوس درځي وی رسول الله بانګ خرجي فاجب به راځه به وی رخصت نشي چې بانګوري کړونی ک بډای ک کمزور هوته راځي جمعه نه چې کړه رب العالمین د کور نه اعلان شي چې حي علی الصلاه حي علی الفلاح نبی په دنیوي کارونه بالکل بندې د سره وبګي مخې ته زینه بالکل وبګي مخې ته نشي د رب العالمین تعظیم دی د رب العالمین سره تعظیم دی په دې مله یو مثال درکوم کوم کسان چې ګاډي چلوي د بدا تجربه ودا وخی چې کله په یوځي کې دغه پولیس راشي د کوم چې ټریفیک پولیسي او د لاس دي شي کې دي او چې دي شي چې څه شي ها سوګزي مخکې ټول دې ودرېږي سخت بریک به وو ګاډي وبګي تاوم شو ګاډي به شي درو شي ځکه چې سړی لاس اوچت کو خو چې کله رب العالمین आवाज وکي داغه طرفنا आवाज وشي حي على الصلاه حي على الفلاح راشي د کامیابی طرف ته راشي د منځ طرف ته دنیوي کارونه پرې دی موږ بیا هم پغې کې لګي څومره به دې بیره بل ادب دا دی چې کله جمعه تزینو په سکینت او په وقار او په اطمینان سره وځي او دا مسله موږ تفصیلا د بلوغ المرام په درس کې موږ بیان کړی ولته دلایل په ټول بیان کړو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله تاسو منزل راځئ نو فعلیکم بالسکینه په آرام راځئ منډه مو وای ځکه چې الله کور ته رواني دا الله د کور یو ادب دی چې ته منډه نه وای بل ادب دا دی چې کله جمعه ته نه نوځي نو خیخ په مخ کې کې ځکه چې ته اوچت زی ته ورنه نوځي یو غټ زی ته ورنه نوځي نو خیخ په مخ کې کې او به دوا وې په دې کې ډېر روایت راغلي دي خو ټول چې راجمه کې نو دې دوا ته جوړيږي بسم الله اولو بسم الله وې به پر رسول الله درود وې بسم الله والصلاه والسلام على رسول الله اللهم افتح لي ابواب رحمتك الا زمانه پر د خپل رحمت دروازې کولا وکړه د دې جمعه ادب دی او به چې ته واپس راوځي نو ګس خبره مخ کې ځکه چې ته د خزینه وځي اول خو خزی ته ورننه وتی کنه ځکه د خیخ په ور مخ کې کړه اوس ته د خزینه وځي نو ګس په ور مخ کې او خشن دواب هو بسم الله والصلاه والسلام على رسول الله اللهم اني اسالك من فضلك او په روایت کې راځي اللهم اعصمني من الشيطان الرجيم الا مدى شیطان نو وساتي ډیر عجیب حدیث دی د ابو امامه رضی الله عنه او دا ډیر قسم پتا شي کې اول پیروري وی کله چې یو کس منځ کې په جمعات کې او د روزي ان احدكم اذا اراد ان يخرج من المسجد کله چې سړی منځ کې بهر ته روزي تداعت جنود ابلیس واجتمعت نو په دې دروازې کې ته ابلیس او داغه د شیطانان د ټول لخرې وراړي دنه الله کور ته نشي راتلی انتظار کې چې کړه به سړی روزي چې به په دغه خبرو کې ورواچو دنیوي دغه کې بیا پسو ځکه دې زمونه پټ شو د خو دې چې ته لوي چې رب العالمین کور دې الته یو د الله سره رابطه اوس به د سره ګورو رسول الله صلی الله علیه وسلم په دبرې دې سره جمع شي لکه مچي چې راځي شي نو کله چې دې ذکر وي نو هغه دې الله لري ورې ذکر سوره فائدہ دې شیطانانو به الله لري ساتي یو ادب د جمعه د چې کله جمعه ته ورننه وزینو 2 رکعات موږ وکړي او دې تحیت المسجد وای د جمعه حق دی په موږ باندې او د دې شدي لکه په جمعه باندې سلام اچولې لکه ته چې مجلس ورننه وځي نو سکه السلام علیکم ورحمت الله وکړه بیا خلکو ته په خیر علی الله دې وبخه غاړه ملوي لاس ملوي د دې جمعه ته پر دی چې ته جمعه ته ورننه وځي 2 رکعات موږ به لازم کې حدیث کې راځي ابو قتاده رضی الله عنه حدیث ته او بخاری مسلم دواړو کې راغلی اذا دخل احدكم المسجد کله چې تاسو کې یو سړی جمعه ته ورننه وځي فلا يجلس بالکل ونه کینی حتى يصلي ركعتين تر دې چې 2 رکعات موږ ونه کی او دا مثلا زموږ په خلکو کې عام خلکو ته نه معلومه او که معلومه دي چې وړه غوډه کې تخکاری نه کېدا وړه مسله نه ده ډیره غټه د رسول الله صلی الله علیه وسلم د جمعې خطبه کوله او کس راغی د شان کې نه رسول الله صلی الله رکعتين 2 رکعات لیکلي خطبه په منځ کې وته وي وی رسول الله خو نه لیکلي قم فصل رکعتين بس 2 رکعات وکړه د خطبه په منځ کې پاسه ګوره حالانکه د خطبه ورېده ګوره واجب دي
او به رسول صلی الله علیه وسلم پاسو دا مطلب د دې خبرې دا شو چې د دې 2 رکعاتو ډېر غټ اهمیت دی. دا 2 رکعات باندې پرې دي چې کوم جمعه ترانه نه وځي نو دا 2 رکعات کوا. او به مطلب فائدې لپاره ذکر کو مقصد مونږ کول دي. کوسته جمعه ترانه نه وته او جمع ولاړه ده نو همز تیار موږ د شامل شي بګیا 2 رکعات نه ختم شو. کته جمعه ترانه نه وته د سي منزله چې دغه منزله مخکې سنت شتي لکه مسبخین منزله ترایلی او ودري دي په سنت باندې نو بس صحیح شو. نو سره به 2 رکعات خو ما ونه کړو. دا 2 رکعات مقصودی نه دي. مقصد دا دی چې ته د کیناستونه مخکې مونږ وکې نو دلته چې دا سنت کړو همز دیو کو کنه اپر چې دیو کړو مونږ دیو کو. مقصد د رسول سم دغه دی چې بغیر د منځنه وکینې نه چې اوس پرځي مونږ نه او سنت هم نه نبی به د 2 رکعات دا به لازم کې دی پر خودنه دی پکا. یو ادب د جمعه دا دی چې کلم جمعه ته نه نوځي نه د خپل پیزارو پاکوالو خیال وساتي. غالبا کسان چې د جمعه ته نه نوځي لکه د جمعه ته وګور بدی کې پیزارو د ځای چې د دن نه په ډیر جمعهونو کې دي چې پیزارو د زید د دروازې نه دن نه جمعه د دروازې نه دن نه په دغه ټینګو د پیزارو د صفای خیال ساتي چې دین اصحابین نه راځي د جمعه ته. وګوره سوړي خبرې نه دي ګوره کتاب صدا خبرې وړي ښکای سجدا پس در الله د کور خبرې دی ګوره او که چاته وړي ښکاری نه غته زدا وایم چې الله دې ست په حال باندې رحم وکړي. ست په ځل کې د الله قدر نشته. ست په ځل کې د الله د کور قدر نشته. الحمدلله زموږ په ځل کې د الله قدر د خبرې موږ ډېر غټي ښکاری ډېر غټي خبرې د موږ تخکاری. الله کور ته چرانه نوځي د پیزار پر چې کوم ګندګي لګېدلې هغه په پاک کې. بل دا چې پیزارو د پاره چې کمزې جوړ شوی په اپ ځکه پیزار یې دی. دا بس کې سندې چل کوي چې بهر د پیزارو ځای جوړ شوی دی پیزار ځان سره دنه ترخ کې وروړي جمعه کې دنه دی. دا غلطه طریقه ده. جمعه کې دنه پیزار ته سره دی په قالین باندې او خلکو منځونو په ځکه سره دی. دا غین اکثر به بین راځي او بل دا چې الله د کور منظر به څنګه ښکاري چې دنه ته په صفونو کې چې دغه خودي پیزار دی خودي الا عند الضروره سوی د ضرورت موقع جدا مسله ده. خو عام جمعهونو کې خدای طریقه نشته ګره نه دي خبرې خل ساتي. دا یو ادب دی. یو ادب دا دی چې کله جمعه تر نه وځي نو دروازې چې بندې د دروازې مونږ په ادب او احترام سره بندې ګوري. او دا کوم ادب چې د بیانوم په دې کې وګورئ دي چې ادب چې هغه تاسو هول پیراوري دا ادب پسند کې پیدا کړي. د جمعه دروازې چې بندې او کولاوي نو څنګه په ادب او احترام چې د ډاکټر کمرې ته تللی هم ټول تللی کنه اول دې شروع وټه کې به ودري ته ته لکه ورنه وځه کنه نه صبر وکړه به وټه کې بار بوله ورنه وځه موږ سوپر ولر نو ډاکټر څه خبر کی به چې ډاکټر څه وته وی اجازه ده نه دا ور به شروع کولاو کی به چې بندې شروع غونډه کې به بند کی وری ته چې زه مونږ ته ډېر غټ ښکاري دا شانده جمعه ته او دا خبرې ده دې خبرې زموږ دین سره تعلق ساتي وره زموږ دین سره دا خبرې تعلق ساتي. لکه زموږ په ځړ کې د جمعه تعظیمي مونږ به دروازې چې کولاو بندو نو ډېر په ادب او په احترام به بندو ځکه چې دنه خلک لګي د الله بندګي کوي چې هغه تنگ نشته زو خیر کې د باز کسان دروازه بند کې ګرځو باسي دي نه شری په منځه ولري دغه منځه خشوع خراب شي د منځه کې سوچ بل طرف ته شي دغه نقصان. بل دا چې کلم جمعه ته دنه راځي نو د دې جورابو خیر ساتل پکار دي. دا ډېر اهمه مسله ده ډېر اهمه مسله ده چې زموږ ضروري سجل کې د مزدورین ډایرک راشي بوټان مو باسي او دغه شان براشي په دې جورابو سره اولنې نقصان دا وشي چې دې جورابو باندې چې ته به دې قالین وګرځي د دې قالین نسخه به نه خېږي. دیم نقصان دا دی چې ستا په خوا کې که څوک ودرېدل نو هغه غریب لا ختم شو هغه د په منځ پوهېږي نه په نور څه پوهېږي. زه یو پیر د یو کس سره ودرېدم د دواړه رالو دغه نه د یو ولاړو زه سره ودرېدم به دا بل درې بل طرف راغی دواړو جورابې اچولي زه ته په الله قسم خورم الله به ګورو که زه په دې منځ پوه شم په دې منځ کې مې وویل حالانکه ورته زما دپاره جایز و خو ما پې عمل ونه کړو په دې منځ کې مې وزم دې سپنه ځکه چې دا خو مونځ پرېږده اوس راسره دا سوچ پیدا شوی چې د بېهوشه نه شم دا اصحابین به د خپلو نه راځي چېرته موږ داسې اوچت ځي ته د دنیوي اوچتو ځایونو کې چې د دې ستړي دې حالاتو کې او بیا چې خبرې شي وایي په سعودیانو کې تکبر دی دا باز وایي او په عربو کې تکبر دی ولې تکبر دی وایي ما ته وایي چې کله جومات ته راځي خپې دا خو ته د اسلامي ادب ښوولی دی
دا خو ته اسلامي ادب خو لري چې جمعه ترازی خپینځه د جوراب بهر کې ده بهر بالکل دروازې نه بهر کې ده چې اصحابین دنه په خلکو باندې نه لګي. یو ادب دا دی د جمعه چې کله جمعه ترازی جمعه راتلو وخت کې دغه ته نږدې وخت کې د اوګه مخوره او پیاز مخوره او دې شی مخوره چې هغه د لاسه د خلینو اصحابین سي. ځکه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وی ملائکه به تنګي ملائکه هم راځي کنه نو ملائکه د اصحابین د لاسه تنګي انسانان دي تنګي کنه تنګي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم چې انسانان دي تنګي نو دغه شانتي د ملائکه هم تنګي. نو سم خیال چې نسوارو پیړې لګولي یہ سیګریټ اسکی سیګریټ سړي سره غوته څه ودرې دی یې هغه مو څنګه څوک وی بس د خلینو به اصحابین نه دي د نسواري سړي سره ودرې کېږي د جیب نه اصحابین نه دي د لاس نه اصحابین نه دي د خلینو اصحابین نه دي نه چې هغه حلال شي اوګه حرام ده پیاز حرام دي حلال دي کنه خو د جمعه لپاره ادبن دا به په دغه ټیم کې نه خورنه به د حرام مبارک مس خیال له چې هو حرام دي چې جمعه ته کلم راځي نو خلخ خولي کنګالوا خخ خولي صفا کوا چې د خلینو دي بین نه زی وای کې دوه فائدې یو خو انسانان بدن نه تنګي او دویم ملائک بدن نه تنګي. یا په روزي کې ملي په روزي کې د باز کسان چې ماخام دومره شی وخوري چې ما سودن د سره په تراو کې منځ کې رقیب کې به د بيد د جمعه د جمعه به د بيد په جمعه کې رقیق کول داسي د جمعه به د بيد خدای باز کسان چې اګرمه کوي خلب وازه کې وبس سټایل وو کې څه طریقه وو کې ته وتاریان چې الله د انسان د کسي شي د الله په کور کې چې اګرمه کې دمو په ادب سره کې جړرقه کې دمو په ادب سره کې حتی اوسه کوشش کوي چې منې کې او چې پرنجې کې دمو خپ آرام کې تاسو ویلي د باز کسان دي چې پرنجو کې چې ټول جمعه خبر شي چې دا ګورې شي چلو شو د باز کسان چې پوزه سنول څه حرام نه دي په جمعه کې په ټیشو کې په رومال کې انسان پوزه سنول شي خو دې څه نه لکه څنګه چې د باز کسان سنوي چې دومره شور جوړ کې چې خلک تنګ د جمعه باز آداب دي. یو د جمعه ادب دی چې په جمعه کې بدن قبر نه جوړي په جمعه کې د قبر د دین شریعت منع کړی دی او ذکر رسول الله صلی الله علیه وسلم وی چې لازم کړ ټول جمعه ته شوی د دوه زینو نه او د سماتینه او د سماتی چې کم زی په دغه کې موږ نه کیږي او مقبره کې موږ نه کیږي په مقبره کې په دې کې موږ کم زی کې مقبري هغه ته موږ نه کیږي هغه ځکه موږ نه کیږي په کوم جمعه کې چې د قبر هغه جمعه کې به موږ نه کیږي ګوره دا موږ نه قبلي او کې بس اوس کې قبر به جوړ شي د نسیجل وسره وګوس نو بیا موږ دا وایو چې ته اوس ګوري چې قبر جوړ لکه جمعه جوړ که جمعه جوړي قبر نه وي نو قبر به وباسي او که قبر جوړي جمعه نه وي نو بیا بس کې به د جمعه د غزینې لري کې د افسوس خبره ده چې زموږ په ملک کې ګوره په ډیرو ځایونو کې وته دي جمعهونه ملوي چې به د نه قبر مولوی سي به تقریرونه هم کوي مولوی سي به خطبه هم کوي او دوره تفسیر به پکې کوي او دوره حدیث به پکې کوي او په دې حدیث به پکې تیرو شي په منځ کې چې رسول سموږي به دې چې موږ نه کیږي خدای خبره ده نه کیږي دا لری کې دي زنده قبر ولې ځکه چې بزرګان په خبر کې بزرګانو سره دي موږ هم سني شو ویل زه دا وایم چې چا سره د خپل منځ سوچي هغه به دغه جمعات کې موږ نه کوي او کله چا سره د بزرګانو سوچي ویل به موږ نه کوي نو موږ نه کوي نه دا د جمعات یو ادب دی د جمعات یو ادب دی چې په جمعات کې دنه پالتو کارونه لوبي په ډک باندې خندا کول ډېری خبرې کول چې هغه ته برابر کې سرسره وي په جمعات کې اوازونه تیزول د نه دی پکار اگر که ته قران وګورې چې قران هغه په ډېرو چته आवाज کې نه وي رسول الله صلی الله علیه وسلم په اعتکاف کې نه شو په اعتکاف کې او اعتکاف کې رسول الله د ځان لپاره په جمعات کې یو خیمه لګوله رسول الله صلی الله علیه وسلم ناشته دنه په خپل خیمه کې چې عبادت کوي او صحابه بهر په جمعات کې ناشتي په روزي کې غوړو جمعتونه عام روزي کې غوړو جمعتونه ډکونه چې په روزي کې بل څنګه نو دا قران ټول قران وي شهر القران نو ډیر په تیز وي نو رسول الله په دې خیمه سره وېستو الا كلكم مناج رب تذكري وسره د خپل رب سره لګیاله فلا يؤذين بعضكم بعضا ولا يرفع بعضكم على بعض في القراءه نيوب المتنقوي
اوازونه ډېر مه تیزوئ. ګوره چې قرت کې هم په داسې اواز کې چې خوا او شا د کوم کسان چې بندګي کوي د رب العالمین چې دا چېرته تنګ نه کړي، نو بیا دنیوي خبرو کې به څنګه چغې وایي. خاص کر دا خبره د مشرانو کسانو سره بوډاګان چې کوم پر اول سب کې ناستي دوی یو بل سره خبرې کوي ته به چې په کور کې ناست دی چېرته، یا ته به چې په دیره مجلس کې ناست خب بالکل تاسو دې کې نه کېږي څنګه ورو چرته تر پټی ته تر مو بیا جوړاله مو جمعه ته تاسو کور خو نه دی عام ځای خو نه دی د پټی خېسې کې په زور. نو په جمعه کې ګوره خبرې کول جایز دي، دا سره یاد ساتئ په جمعه کې خبرې کول جایز دي. بعض کسان سره دا قید لګي و چې دا خبرې دینی دنیوي نه وي، موږ دا قید پکې نشته. په جمعه کې افضل خبرې دغه دي چې دین سره تعلق ساتي او دنیوي خبرې پکې جایز دي. ځکه چې صحابو د یو بل سره دنیوي خبرې هم کړي په جمعه کې، خو په دې شرط چې ډېرې بنئ چې بیٹک ته جوړ کړي، او دویم دا چې په تیز اواز کې بنئ. حدیث کې راځي، یو روایت کې راځي چې صاحب ابن یزید وی كنت فی المسجد، وی زه په جمعه کې ناسم د رسول صلی په دې جمعه کې نو چا دي چې وښتم په وکانی باندې، فنظرت الى موقت فاذا عمر بن الخطاب رضی الله عنه هغه د جمعه کې ګوټ کې ناس وو ته خلیفہ وی زه دې کانی وښتم ما جوړ هغه ناس ګوره دي چې عمر بن الخطاب هغه आवाज نه کوي، ګوره دې आवाज به تیش چې په کاری زروغون ته کوښت نو هغه وته وکړو لار پسې امیر المؤمنین سره وي دا دوه کسان چې نشي دا سوتي دوه کسان نه دي وبل سره سمې تیز خبرې کول لار شه دوه په وبس راوړل دوه ته امیر المؤمنین د تواز کې هغه به ورل امیر المؤمنین ته سواز کې چې ورل بشي هغه ته من اين انتم هذا كم زنه داسو كم لقين راغلغوت من اهل الطائف من الطائف نه راغلي ها هغه ته بس په دې بچوي یعنی که د مدینه وی کنه نن ماته سره سزا درکول ما وهلې بار د هیڅ ته په جواد کې چي وای په جواد کې تاسو وځینو چې ته وای او چې تاسو میلمانه او د لري نه راغلی نه بدی خبره مفهوم غره کړه دی علاقه ونه تاسو باندې لیدل چې ماته سره شل کو دا الله د کور ادب دی چې بدی کې بدنه چغې نه وای د الله د کور یو ادب دی چې بدی کې با خرڅول نه کې. حدیث کې راځي چې نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن الشراء والبيع في المسجد، رسول الله صلی الله علیه وسلم ګورې دا اغستو یا خرڅولو نه منع کړی دا چې په جمعه کې وسه شي نه خرڅوي. نو په جمعه کې ګورې دا خبرې حرام دي چې زه د موبایل خرڅوم دا 1500 ډالر ته دي بس کسان ګورې دې خبرې ته هیڅ پروا نه ګورې دا حرام دي. ګورې په جمعه کې عمرګری ته د موبایل خو نه دي دا دې خرڅي کې ابلي دی د دین منع راغلی دا په جمعه کې څوک دا خبرې نه کوي. دا دنیوي بیماریاں دي جمعه تم را دن کړي مونږ ته بهر څنګه شي تر به جمعه تم راوړي خرڅول او غسته او پیسې او زمکه د دین خو مونږ په دې بهر جمعه نه بهر ته څنګه تر به دنه جمعه تم را ورسول چې تیاری کنه د دین منه راغلی. په موبایل باندې مونږ ګورې چې سره په جمعه کې دنه دا خبرې نه کوي دا غسته او خرڅول ځکه چې ته جمعه کې نه شي کنه. مثال به درکو یو شړی ته د ټلیفون کو چې زګاړه خرڅوم په لږ ذریعہ لکه ته لګنه ته جمعه کې نشي ته سید ما واغسته دا بیا ګور نه کی دا بیا نه کی ځکه چې ته دې قبول کو نو په کوم ځای کې دی کو په جمعه کې او دین رسول صلی الله علیه وسلم منع کړی دا او رسول صلی الله علیه وسلم د دینم منع کړی دا چې پالتو شیرونو په جمعه کې نه وایي. هغه شیر ویل شي انسان په جمعه کې چې د دین سره تعلق ساتي او رسول صلی الله علیه وسلم د دینم منع کړی دا چې د ورکشوي شی اعلان به چرته په جمعه کې نه کوي. اذن رسول صلی الله علیه وسلم کړی دا حدیث امام ترمذی او بنور کتابونو کې راغلی دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کړه تاسو څوک وینئ او په جمعه کې ودرېږئ وایي چې زمانه څه شی ورک شوی دي نو تاسو به په جواب کې وایي چې لا رد الله علیک الله دې دغه شی ته سره ملاو نه کړي. جمعتونه دې لپاره خو نه دي جوړ راشي زمونږ د جمعتونو حال خو وی نه کنه د اعلان لپاره دي د اعلان لپاره دی. او ما پیر د په کلی کې د یو مولوی صاحب سره په علاقې ته موږ ورغلو نو په جمعه کې اعلان وشو چې ضرور دي څه شی ورک شوی دی. مؤذن سي پاسي مؤذن دغه وکړ اعلان دي څه شی ورک شوی دی که چاته ملاو شنو مهرباني وکړو راوي رسول دي دا خبرې وکړه. منځره باندې زه هغه سره ملاو شو دوا سلام وکړو ما څنګه خیر بلکې یو کار دې کړی ډېر خو وسه ما کې خپل کور نه اعلان کړی و نه کور په چت باندې سپیکر لګول راځي نو اعلان کړی و کنه
وې کې مې خپل کور نه خله ولاړو مې خپل کور ته وسوک پریدي چې اعلان دیو کی تاسو وسوک پریدي خپل کور ته وسوک پریدي چې اعلانونه دي کوي چې سپیکر به کولو اعلان الله د کور موږ د مسبخ کاری چې د اعلانونو لپاره ځای جوړ شي د هر سپری د بجلی د ترانسفارمر بیان وبکین کی اعلان وبکین کی ما بخپل غوګونو اوریدل الله وبخرونه او نو ترانسفارمر لګیدل گزاره کوي ته الله بده ده خدای الله کور دی در دې اعلانونه شي خدای الله خلق کوي چې کله وسره قدر ختم شي نه دا دغه زین دی بل چې رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله تاسو یو سړی ویني او هغه په جمعات کې څه خرسي یا څه اخلي هغه ته وایي چې لا اربح الله تجارتك الله دې ستاسو په تجارت کې چرته پیدا نه شي دا خیری وو ته ګوره کې کبدي خپکیو کو خوشالي دا زموږ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خبره ده مونږ ته کولې د جمعات یو ادب دا دی چې کله ته په جمعات کې ناشې او بانګي وي نه د دې جمعات نه به وته نشي ګوري سوای د عذر د پیښ شو بل جمعات ته زی اول ته جمع نه ګرولې شي د عذر دی زی او بیا راځي د عذر دی د ټیم کې وته شي نو بغیر ضرورت چې کوم جمعات کې د بانګ واورېدو ابو هريره د حدیث ته چې هغه پیر په جمعات کې ناسو او مؤذن بانګوي فقام رجل من المسجد يمشي يوصل له فاتبعه ابو هريره بصره ابو هريره دغه هغه دې سکتو یو نظر او نیغ وتکتو حتى خرج من المسجد الذي جاء سړی د جمعات نوته ابو هريره دغه وی اما هذا ودغه سړی د کم جوته فقد عصى ابو القاسم صلى الله عليه وسلم دوی د رسول الله فرمانی وکړه جوته ادا مسله هم ګورې ناشنه ډېر کسان ته دې پته نشته چې کوم جمعات کې د بانګ ووري دا جمعات نه به نشي وته چې صبر به موږ نه کړي الا دا چې وزري د جمعات یو ادب دا دی چې په جمعات کې چې کله کینو د مانځي انتظار کینو د ګوتو کې نه ورکې ګوره د دې من راغلي تشبیه کله صاحب چې کله د مانځي انتظار کینو رسول الله صلی الله علیه وسلم د ګوتو کې نه ورکوي او د مانځنه باندې کولای شي د منځنه باندې کولای شي خو د منځنه مخ کې نه د دې نوم ګوره غالبا خلک نه دي خبر منځ ته بنای شي الله سونه به زره څنګه به ودرول به دي چې توکړي دا به دي چې دې کور کړي د دې نوم ګوره من راغلی په حدیث کې در جمعه ادب د جمعه کې کېنی د منځ انتظار ته نه دي شي باندې کې د جمعه یو ادب ده چې کله په جمعه کې موز ختم شي کنه موز په ادب او په احترام سره بهر ته وځي د خلکو په سټونو بل پاسه نه دانګي الله سبحانه وتعالى کور او خپ آرام غوغا او شور او دغه نه جوړوي تاسو به خیال کړی دي په کوم ټیم کې چې سلام وکړي په دغه ټیم کې به دروازه دومره رش جوړ شي چې وته به کې به دغه نه جوړي لکه گزاره کوي خیر دې لکه صبر وکړي ذکر او اسکارو کې سنتو کې خپاره بوزي او کبل پر دې سره چې نه ماته ضرورت ته زما سکار دی وتی شي په دې طریقه وځي چې به شکلو بناوړي خلک به نه تنګي الله سبحانه وتعالى کور دی د جمعه ادب دی یو تاسو په دې خلکو بزرونو کې راځي چې په جمعه کې خوراک څخه څنګه دی نو په جمعه کې خوراک څخه جایز دی رسول الله صلی الله علیه وسلم نوم ثابت دي د صحابو نوم ثابت دي چې هغه په جمعه کې خوراک څخه کړی دی خدا به د خوراک څخه ځای نه جوړي چې بس همیشه به یالته کی چې د دې موقع برابر شو سم راوړو او مرګریو ته کېنه چې په جمعه کې وخورنو خړې شي په دې شرط چې د صفای خیال وساتي په جمعه کې د کېدم جایز دي دا بعض عوام وي په جمعه کې د کېدو حرام دي دا کمزوري خبره رسول الله په وخت کې د رسول فی والے چې رسول الله چې تعلیم کو او دا غریبانو خلکو د جمعه کې د کېدو عمر ابن خطاب رضی الله عنه چې عبد الله هغه زو په جمعه کې د کېدم او نورم دي ځوانان وي د ځوانان په غالبا په جمعه کې د کېدو کور کې بنو د کېدو خولي وي حرام دي وي سړی ودی او پته نه لګي اوس په سړی باندې او دس واوړي او نور هیڅ خبر نه کاو دسته باندې واوړي چې او دسته باندې واوړي دوره پاسې دي بس بیا خو سلوک نبی اخیر پر زموږ باز کسانو په دغه کتابونو کې طریقې بیان کړي راکم کتابونه چې بده گاړو کې خرسي گاڑی کې ما کتابونه دي چې پاکستان کې خرسي نو مونږ بینه چې چاري کړي خو بس څه شی ور کړی نو او د مؤلف نوم بینه باقي کې دا خبره لیکلې ده چې دا سړی به د جمعه نه وځي څنګه دا اوس غټه مسله جوړه شوې ده مونږ ته چې سړی په جمعه کې وده شو او دس وړې دو غسل بلازم شو د به د جمعه نه څنګه وځي نو باز کې سندوي چې د مرګري به پشاکې دیو پشا باندې بارته وباسي او باز کې سندوي چې کپڑے به خوري کې تیزی سیده دروازې پورې نه دیو په دې کپړو باندې رواني لکه دنه چې جنابت بېږي جنابت دې څه شری چې د بېږي
یا دا په جسم باندې پاسې چې پروت دي خلکو نه بخخ کار نه دا خو یو وصف دی نو به دا سړی که بالفرض یو سړی جومات کې ودش او دش وړو باندې چې لاړ شي غسل دی وکړي خپل. اخرنی خبره به دا ذکر کو چې دې ته ضرورت ډېر راځي په جومات کې سوال کول څنګه دي. په دې بعض جوماتونو کې به تاسو لیدلي چې کله څوک سوال ته پاسې د امام متقاري یا مؤذن متقاري کېني چې دې مسلې څه حکم دی. په دې مسله کې د علماو اختلاف دی. بعض وایي چې دا جایز دی او بعض وایي چې نه دی جایز او زموږ خپل زړه په دې باندې مطمئن دی چې دا جایز دی. په جومات کې سوال کول د غریب سړي لپاره دا جایز دی. په هغې باندې دلایل دي. دلیل پیدا دی چې رسول صلی الله علیه وسلم د صحابونو تپوس کو وایي تاسو کې چا نن چې صدقه ورکړې ده چا پلانې عمل کړی دی چا پلانې عمل کړی ته پوښتنې کول. نو ابوبکر صدیق رضی الله عنه ټول کوي چې ما کړی دي دا ټول عملونه ما نه کړی دي. یو پکې ابوبکر صدیق دا وایي چې کله رسول صلی الله علیه وسلم چا صدقه ورکړې ده هغه یو یا رسول الله چې جمعه ته راغلم یو غریب وغله مې صدقه ورکړه. نو خو دې غریب وته ویلي کنه چې ما دراک او چې غریب مې اوله صدقه ورکړه. درشن علي رضی الله عنه ورس پر رکوع کې او یو کله جمعه ته راغی غریب سوال کوي هغه په دې رکوع کې چې جیب ته لاس کو هغه پیسې راوستي ورکړي ور. الله سبحانه وتعالى د دې علي رضی الله عنه د دې کار مبارکي قرآن کې آیت نازل کړی. الله وی دوی صدقې ورکوي په دې حال کې وهم راکعون چې د رکوع په حالت کې. دا اوس په جمعات کې د سړي سوال ورته په جمعات کې ورکړه. په د بل سړي د طرف نه خو اعلان بالکل جایز دی خو اختلاف په دې کې دی چې سړی په خپل ویلې شي کنه د بل سړي طرف نه څنګه د کوم مثال کې و غریب راشي تاسو جمعات ته جمعات امام او تاسو وی چې د خلکو ته وایي چې زه غریب یم د چې ټول اعلان کې دا خو بالکل جایز دی. دغه خو هیڅ اختلاف نشته ځکه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ډېر پیری دي چې غریبانان راغلي دي صحابو ته ویلي دوی سره وړي. خو مسله دې کې چې دا غریب په خپل ویلې شي او کنه نو موږ چې والله اعلم زموږ سره دې متوین کېږي چې جایز دي خو د څو شرطونو پرانه کې چې دا پکې به صحیح ده. اولنې شرط دا دی چې په ډېر په چغه باندې خبره نه کوي بس کې څنګه شي دي دور په تیز لګي چې خلک تنګي. دویم شرط دا دی چې ډېر وګړي خبرې هم نه کوي چې تقریر شروع کی مختصر خبر خپل حاجت بیان کی. دریم دا چې دروغ بنوي الله نه بیري چې الله په کور کې او دویم دا چې شغي بنوي دریم دا چې ډېر وګړي خبرې باندې کوي چې خلک نه تنګي. دا با شرطونه چې بکینه ان شاء الله بیا په جمعات کې سوال کول جایز دي. دا بعض آداب دي چې ما په اختصار سره راجمع کړو. نو ډېر آداب چې هغه پاتې شو ان شاء الله کاغه چې ته الله سبحانه وتعالى بیا مقرر کړنو پای کې بیان کو. الله سبحانه وتعالى دې پنځه د اسلامي آداب پیدا کړي. الله سبحانه وتعالى زموږ د معاشرینه اسلامي معاشره جوړه کړي.